دا کلینیک د تایلند د پولی پسر د یوې ګڼې ګونې نه په ډکې سیمه کې جوړ شوی چې د تیرو دوو لسیزو په ترڅ کې د ملاریا سره په مبارزه کې زیات بریالیتوبونه هم ترلاسه کړي. خو د سنډي چو په شان ډاکټران اوس هم اندېښمن ښکاري. موږ د وانګفا په کلینیک کې د ملاریا زیاتې قضیې ولیدلې، خو اوس د له منځه وړلو د هڅو د فعال څار په ترڅ کې او د پولې نه اخوا د ملاریا سره د مبارزې د بیلو پوستو په جوړولو په دې ناروغۍ د اخته کېدو کچه ټیټه شوې ده، خو له بله پلوه د ملاریا ډول مغلق شوی دی او د آرتي مسنن په نوم د دوا په وړاندې د مقاومت له کبله لا نوې درملنې ته اړتیا ده. د آرتیمیسینین دوا د ملاریا په مقابل کې خورا اغیزمنه ده که د نورو ادویو سره یو ځای استعمال شي، خو د جنوب ختیځ آسیا په نورو هیوادونو لکه کمبودیا، ویتنام، تایلند، برما او لاوس کې د ملاریا پرازیت د درمل او درملنې په وړاندې مقاوم شوی. ډاکټران اوس هم اخته ناروغان د قوي دارو درملو سره تداوي کولی شي، خو دا اندېښنه هم لري چې دا نوې دواګانې به هم د وخت په تیریدو خپل اغیز له لاسه ورکړي. ډاکټر فرانسیز نوستان د دیرشو کلونو راهیسې په دې اړه څېړنې کوي او هغه د وخت د تیریدلو حساسې مسلې ته متوجه. دا د عامو خلکو لپاره یوه نړیواله جدي اندېښنه ده، ځکه موږ په څېړنو کې ګورو چې د مقاومت کچه په چټکۍ مخ په لوړېدو ده. مثلا په 2005 کې یو ناروغ هم د مقاوم پرازیت په ملاریا نو اخته، خو په 2012 کې 80% ناروغان په مقاوم پرازیت اخته شوي، نو په څو کلونو کې به ټول اخته کسان د همدې خورا مقاوم ډول ناروغان وي. نوستان د مقاومې ملاریا د خپرېدو د مخنیوي دپاره د یوې جدي او سختې طریقې پلوي کوي. هغه وایي دارو درمل دی د هغو کلیو په ګوټ ګوټ کې هم استعمال شي چې خلک یې په دې پرازیت پرته له دې چې پته یې ولګي اخته دي. موږ دا وایو چې که د ملاریا د مقاوم پرازیت له منځه وړل غواړئ، نو ملاریا باید له منځه یوړل شي. دا ښه نه ده چې د اخته کېدونکو ناروغانو شمېر راکم شي یا د ناروغۍ د خپرېدو مخه باید ونیول شي، بلکې باید دا پرازیت له منځه یوړل شي. په داسې حال کې چې د روغتیایي چارو ټیمونه په لرې پرتو هغو